مولوی زین الله عابر رئیس عمومی دفتر مقام وزارت امور داخله با شماری از افسران جوان کادری حکومت پیشین در دفتر کاریش دیدار نمود. مولوی زین الله عابر در این دیدار افغانستان را خانه مشترک همه افغان‌ها خواند و گفت که نظام اسلامی قربانی زیادی را متقبل شده است تا ملت در سراسر کشور در یک فضای کاملا امن، صلح و با افتخار زندگی کنند. افغانستان د مقتصو ګډ کور دی، مقتصو عزت په دې خپل ملک دی. بل ملک کې مقتصو شاهان هم وو، هلته به مقتصو پردیپال یا د بل وطن خلک یا مسافر یا اجنبي یا مهاجر یا په مختلفو نمونو باندې یادیږو. دلته چې کوم دی افغانستان کې که موږ تاسو ډېر خوار او فقیر وو، دلته په خپل وطن کې موږ تاسو هر وګړی هر هیوادوال دلته بادشاه دی. تاسو ګورئ الحمدلله د اسلامي عمارت په راتللو سره افغانستان داسې شوی دی لکه یو کور یو کلی. د مزار نه تر خوسته پورې، د خوست نه تر هراته پورې، د هرات نه تر ننګراره پورې الحمدلله هر څوک کولی شي چې په ازادانه توګه په ښه طریقه سره په خوشحالۍ سره سفر وکړي او لاړ شي خپل هوایج او ضرورت پوره کړي. الحمدلله امن دی، خلک د خوشحالۍ اظهار کوي، خوشحالۍ احساسوي. دا موږ تاسو د ټول دپاره د خوشحالۍ د افتخار ځای دی. همچنان رئیس عمومی دفتر مقام در مسلکی سازی پلیس تاکید کرد و گفت عفو عمومی است و آن ده کسانی که به خارج از کشور رفتند دوباره به وطن برگردند تا مصدر خدمت به کشور شوند. تاسو خود دلته بدی ملکی تاسو هم بار بار هر کلای ویو الا مراولا الا تلا دی وکی چې تاسو دلته په خپل ملک دی خپل استعداد دی خپل علم دی خپل هنر دی خپل هغه قوت نه چې کوم دی پیدا واخلی د خلکو ته خدمت وکړي. هغه ورونه چې خارج ته تللی دي، موږ هیوادوال دی، موږ ورونه دي، یو ته موږ دا دعوت ته چې راشئ خپل هیواد ته، دی تاسو خپل کور دی، خپل کلی مو دی، خپل وطن مو دی، په دې کې تاسو موږ سره شریک یئ، موږ تاسو په دې کې شریکان بولو. هیڅکله تاسو ته موږ د دښمن په سترګه نه ګورئ، موږ ورونه یې. هغه څوک چې په تېر نظام کې کار کړی دی هغو ته لکه څه رقم د امیر المؤمنین شیخ صاحب حفظه الله طرفه عمومي عفو شوې ده، د موږ د امارت د هر وګړي له طرفه عفو ده، ځکه هغه موږ امیر دی. د هغه چې کوم عفو ده د ټول دپاره عفو ده. هیڅوک به چې کوم دی په تېرو ګناهونو باندې، په تېرو هغه څه باندې چې د امارت اسلامي د مجاهدینو په ضد یې کړی دي، په هغې باندې نه نیول کېږي. لکه بار بار په مجلسونو کې زموږ د وزارت داخله محترم وزیر صاحب دا خبره بار بار کوي چې د عفو سیاسي نه ده، دا شرعي عفو ده. یعنی په دې معنا سره چې بس عفو وشوه په دې کې بیا څوک نیول کېږي نه په تېرو ګناهونو باندې. سیاسي عفو په دې معنا نه ده چې موږ بیا چا ته دوسیه جوړو، مشکل ورته جوړو، سبا یې په هغه تېرو ګناهونو باندې رانسو. هیڅکله به داسې چې کوم ده نه کوو. سپس دو تن به نمایندگی از افسران صحبت نمود و تعهد خویش را به نظام امارت اسلامی بیان کرد و همچنان افزودند که در راستای خدمتگذاری به کشور و مردم از هیچ نوع سعی و تلاش دریغ نخواهند کرد. امروز هم اینمی دوستا به نمایندگی از این 515 جناب ولسی که فارغ شده، تقریبا ما بالاتر از 280 نفری که فارغ شدیم و فعلا هم از حکومت فعلی امارت اسلامی و از مقام وزارت امور داخله همی خواهش داره که در قسمت تعیین سر ای که یا با این تعیین بحث شوه و موضوعشان روشن شوه خدمت شما رسیده. امیدوار هستیم در این قسمت همکاری بکنید و حس وطن دوستی از این مردم ها رو مد نظر داشته باشید. په دې امید چې موږ راتلونکي کې خپل وطن ته خدمت وکړو، د خپل وطن ویاړ وګرځو. نو موږ ته په اکاډمي کې دا نه و راښودلې چې انډیواله ته به راځي دغه ته به خدمت کوي، یا به اشرف غني ته خدمت کوي، یا کوم بل شخص یې راته معین نه و ښودلی. زموږ معیار همدا و چې خدمت به کوو، وطن ته به خدمت کوو.